جنگي جت الوتکې د امریکا د سمندري پوځ د یوې بیړۍ له سطحې نه پروازونه کوي. په سیمه کې د امریکا په وروستي پوځي تمرین کې د جاپان او جنوبي کوریا بیړیو برخه اخیستې وه چې ماموریت د ژغورنې او بشري چارو په سر متمرکز و، خو د شمالي کوریا لخوا وغندل شول. د شمالي کوریا دولتي رسنیو دغه درې اړخیز تمرین د جګړې سریزه بللې ده. موږ د خپل عملیاتو په صورت یا د عملیاتو په طریقې او کچې کې بدلون رانه وست. زه به دا کار جګپوړو چارواکو ته پرېږدم ترڅو خبرې پرې وکړي چې د شمالي کوریا مشخص اقدام او انګیرنې به څه وي. په داسې حال کې چې شمالي کوریا د پوځي تمرین نه په غوسه دی، ادمیرال مونټګومري وایي د دوی چمتووالی دوام لري. په حقیقت کې دا الوتکې وړونکې بیړۍ څو اړخیزه ماموریت لري، خو موږ د هوایي دفاع د بالستیکي راکټ د دفاع د جنگي تحت البحري او په اوبو کې د جنگي وسایلو په ضد د مبارزې په ګډون د یو شمېر پراخو ماموریتونو لپاره روزل سوي یو چې په یوه الوتکې وړونکې بیړۍ کې لیدل کېدای سي. د قوماندې افسر کپتان ګریګ فنټن وایي دا تمرینونه د دریو بیلابیلو هیوادونو په مفاهمې کې اسانتیاوې هم راوستې دي. زه به دا تمرینونه په هغو برخو کې بریالي وګڼم چې زموږ پاملرنه وه، لکه د بشري مرستو په برخه کې. د مفاهمې په برخه کې د دریو مختلفو ژبو سره مخامخ ستونزې موجودې وې، خو په عمومي ډول په دغو ستونزو باندې هم موږ بریالي سوو. د جورج واشنګټن نومې بیړۍ کابو اتیا الوتکې او 6,000 کارکوونکي لري. د کوریا د دفاعي شبکې نه چې د پالیسۍ یوه خصوصي ډله ده، چن انکون وایي دا رنګه ستر قدرت د دې لامل شوی چې شمالي کوریا کلک غبرګون وښيي. زه فکر کوم چې شمالي کوریا ځکه پارونکي ټکي کارولي دي چې که چیرې دوی د جورج واشنګټن د بیړۍ د حرکت په وړاندې خبرداری ورنه کړي، نو دا د شمالي کوریا د پوځي موقف ضعیفوالی به وښيي. د امریکا پلان چې د آسیا په آرام سمندر کې خپل پوځي شتون پراخ کړي کېدای شي ډېرې جنگي بیړۍ د اوبو ته راولي. دا په داسې حال کې د چین د اندیښنې سبب کیږي چې یوې خواته د جنوبي چین د سمندرګي د اوبو د مالکیت ادعا کوي او بل خوا خپل سمندري ځواک پیاوړی کوي. د امریکا او چین سمندري پوځ په ډیرو مسایلو نږدې همکاري لري، نو دا مفکوره چې هغوی به دا ډول د کوم مشخص شي په لټه کې وي نامناسبه ده. په نړۍ کې دا ډول 10 الوتکې وړونکې بیړۍ شته چې هم د ملي حیثیت او پوځي قدرت د درلودو نښه ده. همدغه دلیل دی چې اوس د چین او هند په څیر هیوادونه هڅه کوي خپل الوتکې وړونکې بیړۍ ولري. برېښنا عمر خیل د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.